माझं काही जास्त टेम म्हणतो. व्हाट्सअप राबी तक ګوره کوم چې دا غم کورال دا خزی دی او دا بار میلمنی دی دیګه خوراک کین خیر دی ادا کوم چې دا محلی والا دی دا گاونډن دی چې راضی او ډکیږي او سکینو لکه دا ډیر زیات ګناه دی بل تاسو چې عمل ته تیز تیز جړاګانې کوي په زول الفاظ استعمالو چې مالی دلې و دا چل شي او دا چل شي په دې کوم ډیر صاف ګناه دی د دې پسې ته چرته دوا ولې نه کوي په خلار او ته سبق ولې نه وایي اسې ځان لم په زول ډرامې رخ کړي ما ته پته نه مشر ماما او خپه پسې نه ښه خوشاله زه خو دې دوا به وکړم دا ډیره سپکه او کمسله ښځه وه لکه ته اوس نورې قیسې کومه زما خورې غم ده به ساده ساده جنکه راغلي چې ځان د بکغله کړه چرته جنۍ وګورمه ښه ده خورې ما خورې دغې دغه یې ورکړې نه نه دا نه ده ورکړې تاسو